ځکه څه ووایم که نه زړه مې په سینه کې جوړ چاودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی اوس په ښې ورتې ورتې ټپې وکړي ښار ته بانډیسی را رسېدلی دی هغه چې مې خپل په بل اړوي هغه لیونی را رسېدلی دی بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه زیاته مننه د دغې ادبي ټولنې د ملګرو چې دومره ښکلی پروګرام یې را جوړ کړو ډېر ښه شاعران ناست دي مشران شاعران دي د دې د مخې شعر ویل ډېر ګران کار دی خو دا چې دلته بره سړی راوخیږي پته یې لګي او د ښکتې نه چې ورته ګورې نو لکه سړي ته ډېر اسانه ښکاري خو دغې مشرانو په اجازه باندې به څو شعرونه ویم او تابان صاحب ته کتاب بیا مبارک شي الله دې وکړي چې دغسې روان اوسي او دغه کتاب دی اخیری کتاب نه شي نو چې خبره ختمېږي نیازه که شعرونه ووایم یادېږي راته نه یاره یو درې زاړه شعرونه درته وایم چې زمونږ خو یو دوه ورځې پښتو وي رقیب جانه زمونږ خو یو دوه ورځې پښتو وي رقیب جانه زمونږ تعلقات ډېرې مودې له نه ورانېږي او زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بټخې له نه ورانېږي زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بټخې له نه ورانېږي او متل دی چې ښار وران شي نو لا ښه ښکلی ودان شي کابل به بیا ودان شي نه دا دی له نه ورانېږي یو څو شعرونه چاربې ته به راته ووایم یاره لږ صبر وکړه دا د تعصب غینکې لرې کا ذهن نه چینجې د کرکې لرې کا ژوند ګورې په امن کې ښایسته کېږي تورې تماچې ټوپکې لرې کا یکه مقلې ته وسلو یا شوې یې خپې نه دا پانځې کونجکې لرې کا خو چې مونځ د مازدیګر وکم د پورې غره لمن ته رباب منګی به اخلم سندرو له زمخه او سحر چې به د کوره راوتنو دا به یې ووې بیبې زه د منیر سره ګرګرو له زمخه دا لیونی زما د زړه د کوره نشي وتی ډېره مننه پښتنه پیغله د بیهي سرتوره نشي وتی او ما ویل ګرګورې تورې شوي دي نو مور یې ویل منیره دا اوس لویه شوې نوره نشي وتی شعرونه راته نیازه که یادېږي نه څه وویل به اوس به حسن ووینې اوس به غنم رنګ راشي او دا چې زلفې سڼ وخي بوی ترې د لونګ راشي جنګ منم د سپو کار دی بس خود سړی تنګ راشي او ما باندې دې ډز نه کوي ماله دې په جنګ راشي پښتانه لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټوله شنغر زنده‌باد رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړه لمر زنده‌باد د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد یبه نو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد یبه نو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد ستا د نقابه لوګی زما صادر زنده‌باد زه لکه باز یوازې کارغان لخکر زنده‌باد شربت د نوې ګوړې او رس خو د کور زنده‌باد شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد دا وطن چا ذات که نه یو خبر زنده‌باد قربانۍ ما ورکړې او دی تش په سر زنده‌باد دغه آزاد نظم درته وایم چې نری باران ورېده نری باران ورېده د ژمي یخه شپه وه موبایل وټنګېده ماله هم خوب نه راتلو بس جوراوا مې غستو چې مې سلام ور واچو ویلې تله ویښې ویل مې جي جناب څوک ویلې ما نه پېژنې ته منیر جانې که نه بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېدو بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه بیا مې موبایل راواغیست پکې د هغې شمېرې نه یو پیغام راغلی و پکې لیکلي و چې بې له تا ژوند دی بلا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی جانانه غم دی مسلمان دی او ما د ملا د بانګ نه مخکې پاڅوي
پکې به یو څو شعرونه د نوي نظم چې تاله هم خوب نه درځي ماله هم خوب نه راځي تاله هم خوب نه درځي ماله هم خوب نه راځي مونږ جنګ ځپلی خلک مینې ته ښه نخر یو باران دی نیمه شپه ده او دواړه سر په سر یو دا خاموشي ماتوو څو زمزمې کومه ته راته تمبل وخه او زه به ټپې کوم بس که من یاده که چاربې ته ووایم چاربې ته ووایم چاربې دې هر کړی ټپۍ دې وکړه ټپۍ دې چاربې ته ووایم ټپۍ وکړه ټپۍ ډېرې شوي ښه دا د دې په فرمایش هغه کوم بیا بس کوم نه ځکه زما خو زړه چې وي که تور مري که غنم رنګه ودا جنګه جولی نیسم چې بس دا جنګه جولی نیسم چې بس جنګ یو عذاب عذاب یو وبا ده امن طبیب مینه دوا ده علم طاقت پوهه رڼا ده یا دلته د جنګ ولې وي زړونه د زنګ ولې وي ژوند د بدرنګ ولې وي و دې اوربن شي دلته آسان به ژوند شي دلته زهر بقن شي دلته شنه به دا غرونه هم شي راټول به زړونه هم شي او جوړ به ښارونه یو الله خر بوټی به خوشبو کوي د لونګه دا جنګ جولی نیسم چې بس دا جنګ جولی نیسم چې بس والله هر بوټی به لونګ شي ټوپک په مات تور به زنګ شي دا دوه رنګي به په یو رنګ شي یوی به د مینې طلب چاته به نوي جلب وی به بیډه به ادب ښار ته به زوبې یارې وایو به ښې سندرې خرڅله به وړو ګورې ګورې ماښام به کورله راځو څنګله به مورله راځو مسټنګ ټکورله یا ټپې به کوو د چترالي ستار په ټنګه ودا جنګه جولی نیسم چې بس دا جنګه جولی نیسم چې بس یا ټپه تازه کوي ساز ژوندی کوي نور ځان د مینې لیونی کوي دا مړ احساس مو را ژوندی کوي کور وکوي کلی وکوي په مینې ښکلی وکوي ژوند نازولی وکوي ژوند د مستۍ نوم دی د موسیقۍ نوم دی او د آبادۍ نوم دی مینه شکرې شات دي نو دلته ولې قات دي ستاسو څه خیالات دي زه چې کړو جوړ د امن ناوې ته پالنګ ودا جنګ جولی نیسم چې بس